بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد دالله سبحانه وتعالى بتوفيق سرى كما مباركة دورة تفسير القرآن شمك شروك لوا دا داغي آخرني درستي وباغي كآخرني نشستي بديكي یو سلور سورتونه موږ پرې خو دیو هغه به پوره کو ان شاء الله او بیا د هغې نه بعد نصیحت اختتامی د دې میاشتې په اخره کې او د هغې نه بعد بیا دعا ختم القرآن توجه سره دا سورتونه او دا نصیحتونه دا واورئ اخرنی سورتونه چې مونږ پرې خو دیو هغه سلور سورتونه دي سورت اللهب او سورت الاخلاص او دغشان سورت الفلق او بیا په اخره کې سورت ناس. سورت اللهب دا مکی سورت تے او پدی کی پینزای تونری او موضوع دی سورت دا چی دا اللہ دشمن تباشی نو پاغی با خوش آلے گی او اللہ پکی زیر ورکی خپل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا چیستا باز دشمنان آغا تباشو دلته دا فائدې د ساتي چې کله د الله دشمنان خرابېږي نو په هغې به مونږ خوشحالېږو په هغې به خفه کېږو نه چې یو ځي کې کافر مړ شو نو دا بعض ووي الله به دې تپوس کوي چې دی ولې کافر مړ شو نه الله به دا تپوس زموږ نه اله کوي چې کله په دنیا کې یو مسلمانو د دعوت کار نه کوي نه دعوت کار روان دی الحمدلله علما شتي خو دی خلکو ته هغه دعوت هم رسېدلی دوی نه دی منلی نه الله یې زموږ نه ولې تپوس کوي نو چې کله د الله دشمن وفات شي او مړ شي نو په دې باندې به مؤمن خوشحالېږي د الله دشمن. سورة اللهب مشهور نوم یې اللهب دی دغه شان سورة المسد ورته هم وایي او دې ته سورة تبت هم وایي. د دې د نازلېدو سبب هغه دا دی په صحیح بخاري کې دا روایت دی د عبدالله بن عباس رضی الله عنهما وایي چې ان النبي صلی الله علیه وسلم خرج الى البطحاء فصعد الجبل. رسول الله صلی الله علیه وسلم یو غره ته وختو یا د صفا دې غونډۍ ته وختو کله چې الله دا آیت نازل کړو وانذر عشيرتك الاقربين اے پیغمبر ویروا خپل خپلوان رسول سلام آغا زیده و خطو بیالتا غوطا دا خبر وکړه چې زکر تاسو تا سه خبر درکم نو تاسو پی یقین کوی او کنا اغو تیوی ولی با من یقین نکو ما جربنا علیک الا صدقا تا منگا میشه رشتین مندلی امانتگر مندلی دروغ تا ندی ویلی نتوی رسول سموتوی انی نذیر لکم بین یدی عذاب شدید نزیر در کم تاسو لده سخت عذابنا کلمه و لا اله الا الله و اسلام قبول که دعوتی ولا ورکو من باقی تیم که ابو لهب ولالو او آغا رسول سموتوی تبا لک الی هذا جماعتنا الذي تباک او تباشی تا من دید پر رجم کرد. الله سبحانه وتعالى سورة نازل
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. هلاك دي شدوان لا سنا داب لهب وهلاك شو. أولا كي خيري دي دوم كي خبر دي وي هلاك دي شي بيوي هلاك شو. أبو لهب دت أبو لهب بديوي شداد الخيستو دا مخي تكسور مخو پلقیدو سم لگه سنگ چی دا نور دا شعای دا شان دا مخ پلقیدو او بازوی چی ندی با غصه شونو دا مخ با تکسور شو دا غید لسدت لحب ویلکی ابو لحب دیر خیسته سره و دیر خیسته گیره و او دلت دا فایده چی با آغا تیم که با مشرکانو دویم دا گیر پر خوده دا یو قسم لازم بگنل پسلو باندی او دا بیوی گیر لری کول او گیر والا کول دا وی دا سری توب نخانه دا دا پا وقت که باقوی دا خبری کول نو دا دیر خیسته گیر و او دیر خیسته انسان و خو انسان اصل خواهیسی دا غد دین دا غد دا سرنو او دیر خپل نم چی دین عبدالعزا ابن عبدالمطلب دی او دا دیر رسول اصل و خپل ترده بلکو سوچخ پلترا دا عبد المطلب زویره خوچی کلا اسلام نی نو دا غطرتم سفایده ملاو نشوا اغلال جهنم تا حالاکی دا رسول صلی اللہ خپل ترده دا رسول صلی اللہ صلی اللہ دا باز کسانوی منگ پا نسب کی چی ده دا رسول صلی اللہ نسب صلی اللہ منگ نسب لگی او منگ سیدانی او منگ دای او منگ دغی یعنی دا ویل غواری چه من خاص خلق یو ده نسب دلاس او بیا ده نسب دلاس که ندرده و لگه وزمان پلر پلانه و وزمان تر پلانه و نا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیث که وی من بطع به عمله لم یسرع به نسبه سوک چه ده عمل دلاس شاعت پاتی شو نو نسب مخی نیشی بوه او غالبن چه کمی خبری بزکم پا دی صدور صورتونی که آغا مخی تیری شیوی او دا زمین دا مبارک دوره چه و دا دوره تدبر القرآن قرآن کی سوچ نو بایی که من دیری زیاد فوائد بین کرد اللہ بتوفیق سر نو صرف دی خبرو تا اشاره نور پا دی مسئله باندی تفصیلی خبر شوی دا چه نسب او قومیت تا شریعت پس نظر گوری دا مسئله من مخی تفصیلن بین کرد اللہوی تباشو حلاک شو ابو لحب لسونه را پا دی زکر کرده که چه پا دی لسونه بانی رسول سمتن کرده نور خواه طول تباش خو خاصی ولد لسونه پا دی زکر کرده که دقیق دوانو لسونه بانی در رسول سمتن دیر تکلیبون رسولی دقیق بس دازی موری در بخبل اوگه بانی غسته و چیز با دی دعوت او دی اسلام دی خلاب کار کوم اللوی حلاک شو ما أغنى عنه ماله وما كسب فايدور نكراغت مال داغ وغسا چيد قتليو دي سرازي وي أبو لهب يورز دوي إن كان ما يقول ابن أخي حقا فإني أفتدي نفسي يوم القيامة من العذاب الأليم بمالي وولدي كچه ده زمان در وارج كمي خبره كيو ده رشته اي كنه نا قيامت بورز بزر ده عذاب ده بچ كي دو ده پارا خبل مال و بچي ولگوهم كنه اللوه نا ما أغنى عنه ماله وما كسب وما كسب كده ندير خبره رجي وسيده چه دخشن عام پريده وما كسب كم مال چه ده گتله وما كسب كم گناهون چه ده گتله وما كسب كم بچي چه ده دو دام گتا ده ده كنه نده بچو تم گتا وله كي ما اغنى عنه ماله فايدور نکرده ده مال ده ده وما كسب واغ بچي چه ده گتله سيصلى نارا ذات لهب زرده چه ورن نوزي بور لمبو والتا وور لمبو والتا ذات لهب ابو لهب او دے بنا نوزی دیسی ورد جاغم لنبو والی اللہ سبحانه وتعالی پتبانی یو بیماری را وستا
د بدر د غزان ورست او په دې باندې یو قسم دانه روخي جوړه یا داني چې هغه به خلکو دسی بیماری او چې خلکو به بدپالی نه وسوګ به خواله نه نه دې مردار شو سخاب سخاب روتو بیا خلکو اوس دسر سوق نو قریش بیا خپل غلامان او نوکران هغه راولېګل او دغه سره لرګي او لختي وي په هغه لختو باندې او په هغه لرګو باندې دې یو کندې ته غزار کو او خوري به ورواړولې خپل بچو دغه شه غزار کو خپل خپلوانو دغه شه غزار کو خپل ملګرو غزار کو الله جي ذلیل کې هغه دي شي حالانکه دا دې درو سره په مکه کې دې مخوري انسان عبدالمطلب زویو په دغه اوچت نسب کې خو بیا هم چې د الله سره ورانه شي کنه الله یې ذلیله کړي او چې د الله سره ملګرتیا جوړ شي نو هغه به د بلال رضان په شان شي نسب یې نه و تک تور و د حبشي نه راغلی و الله ولې اوچت مقام ورکو د څه د لاسه د دین د لاسه وامرأته حمالة الحطب او خزد دوم تبارهم كي دلر قودا او خزد دوم دا خزد ام جميل اروى بنت حرب بن امية دا ابو سفيان رضي الله عنه خورد دام اوچت زنانه دير اوچت زنانه اوچت خاندان والا دی در رسول الله صلی الله علیه وسلم بتنگولو کیس کمه نه دی پرې خوتی څنګه خاونو د غشان دا او دلته فائدہ څنګه خاونی د غشان د غشان خزی اکثر نو خاون چې دینداري کدا خزه بی دینه می خود دین ته مایل کای او څنګه د ځوانان په کې مشتي چې خزه په کملاري یو دی هغه طرف تر واړي د دې په کې چې دین سره لګړي لګی را لګی چې کله وادو کې یو بیا هغه کوم لګ ټک خطا دینداری چې وکړ هغه پرې دي خزه او ته دې چې ډېر ښکلی ښکاري دا بالکل صفا چې ګیره برید تینې دې لړ شي چاپت هر څه صفا ګیره شي او دې د ښځې نه متاثرې داسې دانې په کې مشتي خو نه غالبا دا ده چې ښځه د سړي نه متاثره کېږي تاسو په خپله سیده شئ ستاسو ښځې به سیده شي حدیث کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم وی تاسو ځان پاک ساتئ د ګناهونو نه او د زنا نه ستاسو ښځې هم ځان پاک ساتي او د خپل مور پلار سره ښه کوئ رسول صلی الله علیه وسلم ستاسو بچی به تاسو سره ښه کوئ کما ته دین او تودان څنګه چې کې دي چې وکی چې ته بدکار او لیاذ بالله ته غلط کارونه کوي ګناهونه کوي ښځه بدیم دي شي بچی بدیم دي شي نو دغه خزم د په لارو حمالة الحطب بارون كده لرقوة ده دي مفسرين دير مطلبون بياني يو ده ده بارون كده لرقوة يعني جهنم كبا ده خبل خاون ده وور تيزولو ده پارا بلرقي ده ورا چه دوه مده چه ده رسول صلى الله عليه وسلم برا روانو نو پلار كسو كبوت ده غنية و لرقية چول چه زخمش سلورم ده چې دا بخیل و ډیرا نو په خپل ویلرګی راوړو کور کې چې کوم لرګو ته ضرورت هغه به دې په خپل راوړو دا ټولې خبرې کې ده نه فی جی دیا حبل من مسد پسړ داغي کې رسیدا دا د پوست کې د کجورینا دیسری و میل و میل هغه میل به په مخه د سیول قو و به خو را کار به کو وې دا به زله ګومه د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دشمنی کې دغه نوم به واغستو وې دا په دشمنی کې به خرج کومه وې بازره ته نه کې راځي چې خرج کړي وو په لزر دینار باندې په لزر درهم باندې هغه خرج کړي او هغه پیسې به ور کړې وي هغه کسان ته کوم چې رسول صلی الله علیه وسلم ته تکلیفونه رسول الله ولما غشان بدله ورک دی غامل دی خور اخو اکمل گری دروازه کې نشي دروازه طرف ته مکه اخوا زی خالی دی دروازه سر ال تکې نه الله ولم سزا غشان ورک غامل دی په غاړه کې پروت نو د قیامت پر ورځ به الله امیل واچي د سیجی د وور د دغه نه به جوړ کړی د پوسټ کې نه چې هغه د کجوري د پوسټ کې نه جوړ شوی دا به مضبوطه رسی
چې د دې مری ته به واچولی شي. سورة الاخلاص حدیث کې یو فائده د دې هغه خزي مثال دی چې هغه خپل خاوند سره په ګناونو کې مرسته کوي. نه خزم جهنم ته لاړه او سړیم جهنم ته لاړه. د دې په عکس باندې دینداره ښځه په دغه وخت کې خدیجه رضی الله عنها به تاسو موازنه وکړي چې یو طرف ته خدیجه د خپل خاوند سره به مرسته کوله د هر خیر په کار کې، او بل طرف ته دا ام جمیل انجام دا شو. الله ذکر کو د هغې انجام دغه شو چې ورځ را روانه وه په رسول سم پسې رسول سلم جبریل راغی رسول سم ته ویې خدیجه را روانه ده، لاس کې ورسره لوښي دی پهی کینګوله یې، نو چې کله راشي نو زما د طرف نه او د الله د طرف نه به سلام ووایه او زیر یې ولور که په جنت کې د دې سې کور چې پهی کې به شور نه وي، پهی کې به ستړی والی نه وي. نو هلته دې ته ګوره بیا هغې ته ګوره. وایي دا صورت چې کله د هغې واورېدو د ام جمیل راله غوسه وه او په لاس کې داسې کاڼي راغستي وو یا خاورې راغستې وي، راننوته او راله دې حرم ته ولها ولولتون وایي چغې والې. او چې څنګه راننوته دې حرم دې کعبې خواله راله وایي مذمما ابینا ودینه قلینا وامره عصینا. څه شو هغه مذمم؟ هغه بدی چې ویلی شوی ده، د هغه نوم محمد و که نه؟ نو دوی ولا محمد څه کو؟ مذمم کو. وایي څه شو هغه بدیانې چې ویلی شوي دي؟ ابینا، د هغه نه موږ انکار کړی دی، ودینه قلینا، د هغه هغه دین موږ پرېښودی دی، وامره عصینا، او د هغه د خبرې موږ نافرمانی کړې ده. رسول سلم او ابوبکر صدیق رضی الله دواړه د کعبې سره خوا کې ناست وو. ابوبکر صدیق رضی الله رسول ته یا رسول الله ام جمیل را روانه ده او که راغلې نو تا به ویني. رسول سلم ورته وایي ما نشي لیدی، الله به تې ما پټ کړي. درال ابوبکر صدیق رضی الله ته وایي څه شو ملګری دی؟ ما اورېدلي چې زما په خاوند پسې بدې نه دي ویلي دي په شاعرۍ کې، او ته یې نه نه هغه شاعري نه کوي او نه هغه بدې نه دي ویلي دي داسې. نو روانه شوه او هغه خاورو هغه چونګ او د کاڼو هغه سه غزار کوي. وایي دا ټول علاقه ما پیژني چې زه د چا لور یم او څوک یمه، او زما خاوند هم خلک پیژني چې هغه څوک دی، د چا زوی دی. ما خو چې بدلتي واخلم که زما په خاوند پسې څه ویلي. هغې دا صورت اورېدلی او تبت یدا ابی لهب. دا خو الله خبره کړې ده، پیغمبر خو نه ده کړې. الله هغه هلاک کو تباهی کو. هغه دین دی څه د پاسه څوارلس سوه کاله وشو او روان دی، او ابو لهب په شرمونو وشرمید. که په هغه ټیم کې هغه دین مرسته کړی وی الله به ورله عزت ورکړی، اوس به هم تذکیره کړی دی. خو هغه درون انسان د نسب د طرف نه او د مال او د خایص د طرف نه او د رسول سم تره هغه څه شو؟ هغه جهنم ته لاړ. دې ځکه یو فایده ته ذکر کړم مخې ته راغل چې دا بعض خلک دا وایي چې په جهنم کې په هغه باندې عذاب کم شوی دی، یا په هفته کې یو ورځ په هغه باندې عذاب نه دی در سه، ځکه چې هغه خپله وینځه ثویبه هغه آزاده کړې وه کله چې رسول سم پیدا شو. دی خوشحاله شو چې زه زما درور میراث پاتې نه شو، الله ولا زوی ورکو، نو د خوشحالۍ نه هغه وینځه آزاده کړه. دا روایت وایي په صحیح بخاري کې دی. ښه، وایي صحیح د صحیح بخاري کې دا خبره، صحیح بخاري کې ده. د چا روایت دی؟ د عباس رضی الله عنه. عباس رضی الله عنه د دې ما تفصیلي جواب کړی سوالات او جواباتو کې، هغه تفصیل له بالکل نه شو، دغه مختصر ده. عباس رضی الله عنه وایي چې ما خوب کې ولیدو د مرګ نه یو کال بعد، او وایي چې جهنم کې یمه، خو الله د دې خبرې د لاسه باندې عذاب کم کړی دی، د دې وینځه ازادولو د لاسه. نو دې خوب له اعتبار نشتی، ولې اعتبار نشتی؟ جن واضح جواب څنګه؟ خو صحیح ده چې خوب د پیغمبرانو وحی ده، خو دا خوب اوچت سړی دی. د څه وی ده؟ لکه مطلب دی چې
ده الله ده خبري من ده الله خبر مخكي كو ده غب خبره باندي ناخم دروغ نوي ده غي جواب داري چې کوم ټیم کې چې هغه خوب لیدلی او بارټنګ کې مسلمان نه و. ابو لهب چې مړ شو او عباس خوب ولید، عباس نه په وخت کې مسلمان نه و. نو اولنۍ خبره خدای رسول چې دې ملګرو وي چې خوب له اعتبار نه وي، هغه د پیغمبرانو خوبونه دي چې په هغې باندې احکام او مسلې ثابتېدی شي. د پیغمبر نه علاوه کائن من کان، دا خو عباس نه دی چې ابوبکر صدیق نه خوب ویني، هغې سره حکم شرعي نیشه سابی جیره. او بیا عباس رضی اللہ عنہ پا دیو رزو کی کافر دیل اسلامی ملی قبول کرے. نو صحیح خبر داری چی در خوب لی اعتبار نشتی اللہوی ما تبا کرے نور صلی اللہ نیدی ذکر کرے بلنا چی رسول سم بسوی لیوی چی زمان غطر جہنم تا تلے لکسنگی چی رچا و بارکی ہوئی دا ابو طالب پا بارکی وی جہنم تا بزی ابو طالب خو عذاب بتی کمی یہ تا خود دی ترا و بارکی دی سی ونوی بکای چې دوه باره کې ویلو چې د داخل کړو الله دې دې له سپته باندې عذاب کوم کو دې سنی شي دا کمزوري خبره. سورۃ الاخلاص، سورۃ الاخلاص مکی سورۃ ته بدی کی سلو رہی چونی. مقصد د سورۃ د الله توحید، د الله یواله چې الله په جنې هغه د رب دې هغه د ذات. امام احمد بن حنبل رحمه الله دا روایت روڑے دا عبی بن کعب رضی اللہ عنہ مشرکین رالو پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم بسیوی انصب لنا ربک وی دیکھ پل رب نصب منگتا بیان کا نصارا وی چی عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ زویرے، یہودیان وی چی عزیر علیہ السلام دا اللہ زویرے، مشرکان دا وی مجوسیان دا وی تاسو سوائے استاسو دا اللہ سنصب دے اللہ دا ایت نازل کو چیو پی جنگی لمومنان و رب آغا دالی. سبحان اللہ پس ای بخاری کی در روایت تا چیو کسو رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیوی سریعی سر ولی گو شد شمار کسانو، نو آغا کس بدا چل کو چی ہر صورت بے ختم کو پا ہر منزکی نو باقی پسی بے بیا صورت اخلاص ہوئی. داد آغا عادت کسان رالو رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیوی یا رسول اللہ دیکھو سنیاش ناشنا چلو نکی ویسا چل کے وی دے بگی دا چلوں کی خواہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سلوہو لی ای شئی نہیں اصلاح ہو داری جن تپوس کی دا چل دے ہو لیک چکر دی تپوسو کو اغوتی لی انہا صفت الرحمن وانا احب ان اقرأ بها زکر چی دی کہ در رحمن ذات صفات بین شوی دو زمان دا خوخت زمان دا خوخت چی دا ہوئے اکسان رالو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ اغداوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اخبروہ اغم خبر ولور کی ان اللہ یحبو چا اللہ دا غسر لیر محبت کی. یہ روایت کی دام رازی چا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ورطوہ ہے حبو کا ایاہا ادخلک الجنہ سور اخلاص سر محبت تاب اننا باسی چرتا جنت تا حدیث سورت سر محبت تا جنت تا رتلو ذریعہ. حدیث کی رازی پر صحیح بخاری کی دا روایت تا انہا لتعدلو ثلث القرآن سورة اخلاص دا دا قرآن دری مجسر شمار لکی. قرآن دا دری قسم دے عقیدہ احکام او سا قسی او دا عقیدی و بارکی خبر کئی نخو یو ایسا دا شو کر. یو روایت کی دا رازی چه رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ یوزیمانی تیری دو او یو کس ورانو در سور اخلاص تیراوتی کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم وجبت دادا پارا واجب شو صحابہ کرامو یا رسول اللہ سوی جنت. امام ترمیزی امام نسائی دا روایت روڑے بید داو دا معویدتین چی یوزے که معویدتین دا فلق او ناس دا روان چی کم سورتونی نوی درونو پا شریک بید دا فضیلت تے رسول نبی داود ترمیزی امام نسائی دا روایت روڑے چی سہر او ماخام با دا دری ون سورتو نسوسو پیری وے دری دری پیری وے. پس صحیح بخاری کی دا روایت تے سنن و علم روڑے چی رسول سم بکلو دا کیدون دا دری سورتو نبی ہوئی مخبولو لسونو کی بے چوف کرو او بے دا لسون طول بدن باندی
په ټول بدن باندې راکو دا کار به رسول الله سلام درې پیری کو ورته ناشنا صورت ته دغه موضوع توحید دا توحید موضوع الحمدلله ما تفصیلا مخکې بیان کړی دا نو بیا غو تفصیل لا نشو تلې خو سیم د دې صورت ترجمه او بعض فواید به بیان کو. بسم الله الرحمن الرحیم قل هو الله احد توایا اغلایک یودی قل هو الله احد اوچ اغلایک یوازی یودی په ذات کې یعنی د الله ذات یودی ډیر ذاتونه نشته یو معبود دی یوازی دی د عبادت حقدار صرف هغه دی یو یک یوازی دی تقسیمې دی نشي یک یوازی دی رد دی په خلکو باندې کوم چې وایي چې پلانې د الله زوی دی او پلانې د الله زوی دی یک یوازی دی رد دی په نصارو باندې چې علي هدري دی یک یوازی دی رد دی په مجوسیانو باندې چې هغوی علي هدو دی یک یوازی دی رد دی په هغه خلکو باندې چې وحدت الوجود عقیده لري چې الله د انسانانو په جسم کې ننوځي یک یوازی دی رد دی په هغه خلکو باندې چې د پلاني برخه ده د الله سره یک یوازی دی رد دی په هغه خلکو باندې چې قبرونو درګاونو نه ځي خپلو حاجتونو دپاره او دغه شریک کړي د الله سره الله وایي نه نه یک یوازی دی قل هو الله احد توایا اغلایک یودی الله الصمد الله بحاجت دی الصمد ډیر معنی دی ډیر اوچت کې الصمد خلق چې ورته ضرورت لري خلق ورته ضرورت لري خو هغه الله چاته ضرورت نه لري دغه صمد معنی ده لکه څنګه چې الله په نورو ځایونو کې ویلي انتم الفقراء الى الله والله هو الغني الحميد تاسو غریبانانی الله غنی دی ای یشع یذهبکم الله که وغواړي تاسو ټول به ختم کړي هیڅ پروا یې نشته والله العظیم چې دا انسانان کله د الله خبره نه مني کنه او د الله دین نه مني دا د الله په نیز دومره سپک دی چې تپوس یې مه کوه هیڅوم نه دی بیا ځکه خو د الله ویلي انهم الا کالانعام سارو بلکې الله دې هغه څاروي م غوره کړي دي بل هم اضل چې کله به د انسانانو کې دین نه او چې دین د بکی که نه چې دین د بکی نه الله څه وایي الله ولي الذين امنوا الله وي زه ملګری یم دغه مؤمنانو بیا درسره الله ملګرتیا کوي چې دین د بکی عزت به دي چې دین د بکی مقام به دي ښه په دې ټولو باندې رد دی الله الصمد الله به حاجت لري مخلوق وته حاجت لري یو معنی دا ده الله الصمد هغه الله چې هغه خوراک او څښاک ته ضرورت نه لري دا هم په دې کې دننه راځي الله الصمد هغه رب چې د هغه نه هغه ذات چې د هغه نه څه نه راوځي دا معنی هم په دې کې دننه پرو دا ټولې خبرې صحیح دي ټولې صحیح دي ما تاسو ته په اوله کې ویلي چې تفسیر په څو قسمه په دوه قسمه ته دی یاد دی نه نه یو تفسیر دي سي اختلاف د تفسیر په دوه قسمه یو اختلاف دي سي چې یو بل سره ټکراو خوري اختلاف تزاد هغه ته وي یو ته ویل کېږي اختلاف التنوع دا اختلاف دی یو بل سره ټکراو نه خوري دا ټول صفات په الله کې شته لم یلد ولم یولد نه اولاد را وړې دی او نه بیدا کړې شوې دی د بل چا نه نه د الله نه څوک پیدا دی او نه الله د چا نه پیدا دی دا د الله تعارف دی کړه مشرکانو ته پوس کړه وي ستاسو رب څوک دی الله وی ورته وایي چې دا زموږ رب دی نه پیدا شوی دی د چا نه او نسوک پیدا شوی دا غنه
سبحان الله سمر ظالمان دي چل اللہ دا پارا بچے ثابت ہے خودی سے مطلب دے دا چاویلی چل اللہ دا چانا پیدا رے تا چی تا پوچھو کی چیستا سود رب نسب سے دے دی نسب کی دن دا خبر نرہ جی نسب چی بیانے خود دیمو نا چانا پیدا ہی کنا اللہ ردو کو پٹولو باندی آخو وزی دے کمو چیوری چل اللہ نے پیدا دے خوب دیمہ نیم ردو شو کمو چیوری چل اللہ نے چانا پیدا دے سورت مریم کی اللہ وی وقالو اتخذ الرحمن ولدا اویدوی رحمان ذاتنی ولد بچے رحمان ویزان لبچے نی ولد لقد جئتم شیئن ادعا اللہ وی دیر اغاٹ خبر موکڑا دیر اغاٹ نوری خبری لانے ختمی شوینا وزدا چل رحمان چی دینا بچے نی ولد دیتا غکی دی اللہ سوی تکاد السماوات یتفطرن من وتنشق الارض وتخر الجبال هدا اللہ ویوی نجدی دی چا اسمانونا تکلی تکلیش دا زمکا وچاو دی دا غرون رولی گی ریزر ریزش ادعو لرحمن ولد پا دی چی دی ظالمان رحمان لبچے ثابت کو خلی سوی سبحان اللہ وما ینبغی لرحمن ان یتخذ ولد او ندی مناسب رحمان لرا چی ونیسی بچی ولی ندی مناسب إن كل من في السماوات والأرض إلا آت الرحمن عبدا زبك عثمان لك جي سوق دي دا طول دا الله بندگان دي نجي دا طول دا الله بندگان دي دي الله تر بچوني وصل زورت شو بچو تا خو زورت تا کم زور رو رج زمان استاو تا زورت تي شو منگ سر مرستو کی منگ سر مندو وي منگ بوداگان شو آغا وقت کنا سر مرستو کی اکم رونا چیلی دروازی سر ناستی تا سو مہربانیو کہ ال تلیڑ سی چیلی ملگری پاسانی سر دن نزی لارکی مکی نہیں کہ خلقو تا تکلیف نہیں نو اللہ تا زکر دا بچی زورت نیشتی اونا دا اللہ دا شان سر دا خائی وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ او نشتی اللہ لر برابر سوک نب ذات کی او نب صفات کی اللہ سر برابر سوک نشتی سبحان اللہ و حدیث کی درازی پس ای بخاری کی رہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم احد اصبر علی اذا سمعہ من اللہ دا اللہ پشان صابر ہی سوک نشتی چی خلق دیسی خبری کئی چی دا غا خوخی نئی او پا دیسی ٹیم کی صبر کول دا اللہ پشان صابر ہی نشتی سنگا و یجعلون لہو ولدا دا ظالمان دا اللہ دا پار بچی ثابتی و ہوا یرزقهم و یعافیم و غلبیام رزق ورکی اللہ دیسیم کولشی چی با دا غا کسانو بانی دا صرف دا بچو خبر ندا دا باباگانو دا پیرانو دا ونیو گٹیو تاویزونو دا چسچو سر شرکے دا طول اللہ تا عذیت رسے طول اللہ تا عذیت رسے اللہ ویزا ایک یوازی متوئے نا پیر بابا سرم مرگرے تاو تا عذیت ورس ہو کنا اللہ ویزا ایک یوازی متوئے نا پلانی و سر برخ دا اللہ ویزا ایک یوازی متوئے نا تاویزم کار کولیشی اللہ ویزا ایک یوازی سا بیام قیدہ بطورو چلو دا سبیام عقیدہ پا غیر اللہ باندی دا دا طول پا دیکی دن نرال وقت تفصیل ما مخی کردے زیر پا زیر توحید مسئلہ بیانیشو بین اول وخلق دی خدا طول پا دیکی دن نرالو اللہ دا ہر سہوری او بیام دی انسانانو لرزق ورکی سمر سابی ربا چاہ دی کتا چالا سل روپی دا میاشتی ورکی غریب دا مرستا کئی او یورس خبر شوی چی آغتا تا کنزلی کردی
ور بکې سل روپۍ نه ته وجې موږ پورې خندا کوي ټوغه کوي سل روپۍ هم زمانه اله او بیا الټه ماته کنزل هم کوه. ابو بکر صدیق رضی الله عنه خبر شو چې مستح زما په لور پسې خبرې کړې دي نو خرچې پسې کړه ای به بند کړه خپه شو الله وینه مې بندوي. ګور هغه هغه کومه طریقه چې د الله ده ما هغه طریقه دی ابو بکر صدیق ته مو هو فاعفو واصفحو زه خیر دی الله ابو بکر صدیق ته وایي زه ما فکر مخته واړو. الله ګور په سورۃ المائده کې دا خبره ذکر کړې ده وی دا ظالمان وی چې الله دریم د دریو دی دا ظالمان وی چې عیسی علیه السلام الله دی دا ټولې خبرې ذکر کړې سبحان الله په دې منځ کې وی افلا یتوبون الی الله ویستغفرون ولی وی دا خلک توبه نه وباسي او نوی ژوند ولې نه شروع کوي الله بوله د ګناهونه وباسي دوی دې کفر ته وګوره د الله دې رحم ته وګوره دوی دې خبرو ته وګوره الله بیا دوی له رزق ورکوي. سورة الفلق سورة الفلق او سورة الناس دي دوارت معوذتين ولكي رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث كوي بصحيح مسلم كده روايته بنور كتابونو كم دي ألم تر آيات أنزلت هذه الليلة ننشفوي ديسي آياتنا بما باني نازل شوي دي لم يرى مثلهن قد تلاقي بشان آياتنا كان دي دلي أغداتي قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الناس. عقبة بن عامر رضي الله عنه بسي بسنن النسائي كده رواية وي رسول صلى الله عليه وسلم ماتي ورزوي يا عقبة ألا أعلمك سورتين من خير سورتين قرأ بهما الناس. عقبة پدې سورتونو کې د دوه سورتونو نه هم د ټولو نه غوره بلې یا رسول الله وی خای کنه قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس. رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حدیث کوي چې ته د یو شر نه ځان بچ کول غواړې د یو مخلوق د شر نه یریږي د دوه سورتونو وایې د دې په شان غوره سورتونه چا نه دی ویلي. او مخکې حدیث کې تیر شو د سورت اخلاص په مسله کې چې د شپې ویل سحر ما خام او ده هر منزنه بعد یو یو پیر ده هر منزنه بعد ګوره قل والله احد قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس یو پیر او دې سره سي شي ایت الکرسی دا په صحیح حدیثونو کې ثابت شي. اگر کنن سبا دا دی فیسبوک او د فیسبوک علما او د واتس اپ او د یوټیوب هغه ډیر شوی دي نہ وہ بدر شیخ گوگل کی سر چکی چته خبر ہوتے ملو شی پوسٹ کی خلق ہوتے نہ دی ولی کی شیخ صاحب محترم جزاک اللہ اغه نه جی دغه زمنګ زمواری دمن به دین خدمت کو زالم خلین خود او بزو شیخ نیما خو کرس دغه جی کی سرچ کی او دیجی کی نقل کی او به دم نو کنه باز ملګری دی سی چاغه وی وی دا خبره می نقل کړی دا الله عالم یا باز دي علماء نو ته پوسی نه نه دی نسبتم ځانته کی ما یو ورځ د یو کس پوسټ ولیدو یو مسله ذکر کړې وه نو بیا د یو عالم قول ذکر کړی په هغې باندې بیا رد کړی دی نو په هغه رد کې دا ویلي دي او وی په دې ځای کې زه دا خبره کومه لکه ما دا خو چې د دې غټ ملا دی چې دی دا خبرې کوي چې زه دلته دا خبره کومه هغه مسله بیا ما ولټوله هغه مسله چې ما ولټوله نه اختلافی مسئله و دا محدثین و بایی که غط اختلاف نو باقی که دا امام زهری رحمه الله دا غی و قول لیشی دلتا زده خبر کوم دی ظالم دا امام زهری اقول پزن پیٹ کرده وی زده خبر کوم زم حیران شم چی لکه دا خبر خو شی کدو کری لسره نیشی کوله دا غم سو غط سره لیشی دا خبر کرده اچی ماغ مسئله و لطلا دا امام زهری قول را غصه پزنی ورطا پره ظالمانو بیا خو نسبت وکړه چې دا قول د چا دی د امام زهري هغه دا خبره کړې ده هغه دا وایي نو نن سبا دا بس صحیح ده اوس که یو منلی شوی عالم ما ته په دې حدیثونو کې یو حدیث ضعیف کی او وایي چې زه ورته ضعیف ویم د هغې سره زه خبره هم کوم
خدا غبه د دې زیب کولم سوجي هغه ته معلومه خو چې لسی د فیسبوک او د یوټیوب او د واتس اپ نه کاپی پیسټ کړي نسخ لسق الته پولیسي ګوت راکړي ټول په یوزي کاپی کړي دلته پولیسي ګوت راکړي ټول په یوزي بیا سکی الته بری خلق به ماشاءالله او ماشاءالله تبارک الله ذلك یو لګوي سمره دی وکړو دا ردونه بدونه نه چیلی په خپل بل سره کینی حدیث تی بیان کی جدا حدیث کی زوفت سے زوفت دا دا مسئلہ دا میں اس سره خبر کولیش نو دا حدیثونه خ سیدی دغه چې بعض ملګری ماری دلی په دې باندې رد کړي دا سورۃ اخلاص وی د اسکارو کې نشته او صحیح حدیثونه دا سورۃ اخلاص په اسکارو کې ثابت ته والعلم عند الله. بسم الله الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق توایا پنا غوالم برب د سبا سرا که سره سوالو کی چې دا سورتونه دوړول په اخره کې رالو جواب دا غي دی چې الله دا ویل غواړي چې انسان ته ټول قران ووریدو اوس په دې باندې عمل وکړي نو عمل چې کینو دشمنان باندې ډیری په پیریانو کې په انسانانو کې نو د دوه صورتونو بیا ډېر وایي چې دوی د شر نه محفوظ دي. قل اعوذ برب الفلق پناه غواړم د پناه مسله موږ سره که تاسو ته یاد دی اولني درسونه چې کله موږ د اعوذ بالله من الشیطان الرجیم تفسیر کوو هلته موږ ټول تفصیل د دې ذکر کړو پناه مطلبونه او حکمتونه ولی صرف په الله پورې ټول خبره موږ هلته ذکر کړي بیا هغه تفصیل نشو کولی خو لنډه ده چې پناه دې ته وایي چې زوروري ته ویني چې دی زورور دی او دی ما بچ کولی شي د یو شر نه د یو مصیبت نه ته د هغه شاته ودرېږي د پښتو کې لنډه معنی شو. نو الله پورې پناه نیوه مطلب دا چې الله ته ویل چې یا الله ماله پناه راکه د پلانی شر نه یا د پلانی انسان نه زه کمزور یم زما سره طاقت نشته او غیر الله پورې پناه نیوه په هغه کارونو کې چې هغه د الله خاصیت یو صرف د الله وسرسي د شرک دی. برب الفلق برب د سبا پورې شپه وشلې نو د هغې نه څه روزي سبا تي روزي من شر ما خلق د شر د هغه څنه چې پیدا کړي دي هغه ټول هر څه پکې دننه رالو ځکه قیمتي صورتونه دي کنه یعنی که ته تفصیل له لاړ شي چې د شر د دینه شر د دینه شر د دینه او خبره به ډېره اوږده شي خو لنډه څه من شر ما خلق د شر د هغه څنه چې پیدا کړي دي الله ومن شر غاسق اذا وقب او د شر د تیارې د شپې نه هر کله چې خوره شيږي اولې وي من شر ما خلق د هر مخلوق د شر نه نو ټول د شپه پکې دننه راله که رانله رال بیا هم شپه خاص یوازې ذکر کړه وجه دا ده چې په دې شپه کې شرونه ډېر زیات دي پیریان شیطانان دا پکې خورېږي که تاسو خیال کړئ دا مجرمان فاسقان فاجران د دوی بیټکونه د دوی جرمونه د دوی چې څه کوي هغه ټول کله کوي هغه د شپې کوي الله وینو خاص د شپې د شر نه بیا پناه وغواړه. ومن شر النفاثات في العقد او د شر د بوکو کوونکو نه په غوټو کې جادوګرانې چې کومې دي کوډګرې کوډ یو منتری چې وایي د جادو مسله په کوم صورت کې تفصیلا تېره شوې ده سورة البقرة وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا بغى تفصيل نيشو كولي دلت خسر بيو دودري خبري يوا الله ويوي توا يچه پناني سم اي الله پتابوري دا شر دا جادوگرانونا رد دي باغ خلقو باني کم چه ويجي جادو اثر نكي خيالم ديگن نو چې جادو اثر نه کوي نو بیا الله مونږ ته څنګه وایي چې تاسو پناه وغواړئ چې اثر نه کوي نو بیا چې یریږو ولې اثر کوي نو ځکه خو الله مونږ ته دا دعا وښوه. دویمه مسله زنانې ذکر کړې او د شر د پوکو کوونکو زنانو نه
جادو خو سړیم کوي هغه هم حرام دی، خو د زنانې په دې ځکه کې ډېر اکثر زنانې کوي، اکثر کې تاسو خیال کړی کن. نو بیا زموږ په ملک کې او معاشره کې هم خلک په دوه قسمه دي، کوم چې زیاتې کړی دی کمې او زیاتې. یو هغه دي وایي جادو بالکل اثر نه کوي، دا دغه عثمانیان ورته وایي که څه ورته وایي او توحیدیان ورته وایو څه ډېر ډېر نمونه دي. دوی جادو بس هسې الله خبرې کړي، دوی مطلب دا دی په دې باندې موږ هلته رد کړی خپل ځیکې. دویم قسم که ته به پې راشي چا پې څه کړي، ته به که خپې وخوې هغه راغلی وه پلانې وي د دومره کوټګره ښځه ده، د خپل ترور به دې کوټګری کړي، د نیا به دې کوټګری کړي، د خپل مور به کوټګری کړي. کله دو د ښځې چې د جنګ راغی انسان دی کور کې خو قسمه قسم حالات راځي، یو ورځې جنګ وکړو د ښځې سره او زما د مور وي سخته کوټګره ښځه ده، ښځې لیدلی نه یو خو سړی څه ویني دا ښځې لیدلې وه د کوټګرو خوالت لا دا سړی د ښځې لیدلې وه دې سره کوډې پرتې وې دې سره تعویزونه وو دې نیولې وه صحیح ده. خو نه زموږ هغه اکثر صحیح هغه بې دلیله خبرې دا هم زیاتې دي چې ګپ ته هم نه جوړول نه دي په کار. حق په منځ کې دی، جادو اثر کوي د چا په حکم سره؟ د الله په حکم سره. خو دومره ګپ ته هم جوړوي چې معمولي خبر راشي تو د چا په ما باندې څه کړي. ومن شر حاسد اذا حسد، او د شر د حسد کوونکي نه کله چې حسد ښکار کیږي. سبحان الله، ګوره د حسد د شر ډیر خطرناک دی، ځکه خو الله دلته ذکر کو. تاسو ته یو ناشنا فایده ذکر کوم، جادو او حسد یو ځای راوړو ولي چې حسد د پکینو کوډی کې کنه پلانی سره ستا نه لګي اسې خو دی نه لګي خو حسد دی په زړه کې کنه د هغې د لاسه ته لاړې کوډې دې وکړې د هغې د لاسه لاړې هغو هغه پوکي دې وکړو په دغه غوټو کې د ټول حسد د لاسه د حسد مثلا موږ سره مخکې تیره شوې ده تفصیلا او تاسو ته ما په اوله کې ویلو سبحان الله دا زمونږ یو کم شپېته ورځې وشوې دلته او ما تاسو ته په اول ورځې ویلو چې کومه مسله زه بیانومه دا کېدی شي بیا راشي خو زه به صرف دقه وایم چې دا مخکې تیره شوې ده اوس الله ایستاسو مل شي که دلته یاد یې ډېره ښه ده او که یاد نه وي برکت علی خو وي که نه برکت ته برغ نه شوي برکت دته ملاو شو دا مسلې الحمدلله ما تفصیلا یو یو مسله تفصیلا ذکر کړی الله دې موږ په دې خپل دین باندې پوه کړي. حدیث کې وایي د شر د حسد کوونکي نه کله چې راښکاره شي یا مطلب چې حسد ښکاره نه نقصان نه کوي دومره اوس تا که زما سره نه لګېږي او حسد کې او سه اقدام نه کوي زما خلاف یو کوي ځان تباه کې څوک تباه کې ځان تباه کې ها چې کله دې راښکاره کړو نو بیا به ته کوشش کې څه قدم به اوچتې زما خلاف نو بیا نقصان راکې نو بیا ځکه ما دا خبره وکړه او ما درې حاسدینو په شان چې د قمقلال نه دي لیدلي لکه اوس یو سړی دی مالداره دی دوه درې ښځې دي ښکلې بنګلې ده ښکلی کور یې دی ښکلې کمرې ده په یخ ایسي کې اوده دی او ته په دې خپله جونګړه کې اوده او خوا کې دې سره ښځه پرته ده غریبۍ ژوند دی یو ښځه دي ده دوه درې بچي دي هغه ژوند روان خو ته سوچ د چا کې سوچ د هغه مالداره کې کټ کې وړي در وړي چا به یاره ته وګوره هغه دې بنګلې ته هغه سار حي على الصلاة بانگی را پاس منز آغا سره آغا خناری کول آغا دیکو خبر شیب نره چی دیسی ہو جنگر کی ہو پروت دیزما سره نره کی آغا خبر شیب نره خود دیتا ہو گره دی ظالم تا گناہ خوی گناہ ہو کرا دا اللہ پا تقدیر اعتراض دیدا پاسل کی چی اللہ تاولی آغا لدا ور کردی خود دویم ایک پر خزین خون واغستو دا دریو پا غم کی دا غیوی نیم خون وانغست
يروي دا غسل بنگل دري جنگل نه خون واغست دي خلک ستي جي جنگل وسرم نيشت دا اسمان لاندي پراتي دي باران بيوري ووري بيروري يخته گرمي ده غريبان الناس د كورنا فايده مو انا غست نزاني سمره تباكو والله دي مقدر حسد نساتي سوره الناس مخكي شرون ذكر شو او شرون بدو قسم ظاهري باطني لكن مخكي كم ذكر شو ده ظاهري دي كباطني دي مخكي كم ذكر شو ايو هو بك سي نا ظاهري نا باطني نا ظاهري نا باطني يو هو بسي كده ظاهري دي بوكو جي غوتو كي بوكي ور كاي دا باطني دي او ظاهري دي شپ جي رو غړي باطن دي دا او ظاهر حسد كون كي جي حسد راخ كاركي کی دیشتا پا ما رد کرده و پا دیزه که چه حسد خوب باطینی دی خوالتا رخکاره که ظهور دی پکی نو در طول سشو ظاهری شو که باطینی در طول ظاهری شو وست تا باطینی شرونه ذکر که چه اگر دین خطرناک تی بسم الله الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس توایا پناه وارم رب د انسانانو ملک الناس بچا د انسانانو الہ الناس حق دار د بندګۍ د انسانانو د سنا من شر الوسواس الخناس د شر د وسوسو چونکی نه چی پٹی دن کے دے گورا پدی تیرشوی صورت کی صرف رب تک استعمال شاید قل اعوذ برب الفلق نو دا اللہ یو صفت من ذکر کو پناہ مونی و پا اللہ پوری دا دیرو شیزونو دا شرنا دیز کی دری صفات تو نمون دا اللہ ذکر شو او پناہ وقتے شو دا یو شرنا دلیل بدی من چی دا خطرناک دے دا وسوسی دی کنه دا خو ایمان تبا کئی دا خو بلکل دا جل نیده ختمی نو زکی دلتا دا اللہ دری ربوبیت الوحیت اسماء و صفات طولو تا اشاره اکڑا او سبحان اللہ دیزی که دا مسئلہ رساتی سنگ چی دا قرآن ابتدا و دا قشانی انتہا دا قرآن چی منگ شروع کو یاد دیتا کن الحمدللہ رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين دري قسم التوحيد التذكر شو بعد آخر كده تبيار آيات كلو يقول آخر دري قسم التوحيد دنيير نش لا توحيد بدري قسم دي زي كده تبيار آيات كلو رب الناس رب د انسانان و پالون که د انسانان و تربیت کون که د انسانان دا مسلم مکسر مخی تیره شوید باچا د انسانان و اله الناس معبود دا انسانان دا قیو اللہ دی چی دا عبادت حق دار تی دا اللہ نما سوا چی دا ہر چا عبادت کی کاغا نبی دے کاغا ولی دے کاغا گٹر دے کاغا کان دے کاغا ون دے کاغا تاویز دے کاغا ہر شے دے دا باباتی لی من شر الوسواس الخناس دا شر دا وسوسو اچون کنا دا شر دا وسوسو اچون کی نا چی بٹیدون کی دے دا شیطان دے خو شیطان بیا پا دو قسمی شیطان کی سری ذہن داریک دا غتلار شی چی دا با پیرے شیطان پا پیریانو کیمشتی و شیطان پا انسانانو کیمشتی دلتا مراد عام شیطان دے تا دوانتا تا وسوسی را چی ازلت وسوسی اچی الخناس پٹیدون کی دا صفت بیا پا دی پیری کشتی پا دی شیطان کی پتیدون کہہ دے الخناس اللہ پا سورت التکویر کی دا خبر کردے فلا اقسمو بالخنس قسم خرمز پستورو باندی چی پتیدون کی دی مدیزی کیوئی خناس دا شیطانوں پتیدون کہہ دے حدیث کی درازی چی کل بانگ بانگ ہوئے لیشی نو شیطان مند کی لڑشی پتش چی کل دا اللہ نو مواغستے شی
چې کله اعوذ بالله وې د شیطان لړ شي پټ شي. د دې کار آسان دی. ګران د کوم یو دی؟ هغه د انسي شیطان ټول قرآن خوا کې ختم کړ بیا تم نه شي. شیخ صاحب هغه له کوتک پکار دی. نو دغه کار آسان دی. دغه پیریانو دا به وزغلې خو دا بل دی نه پرېږدي چې څو پورې ختم کړی نه راځه مړه څه د ځان نه دي مولا جوړ کړی دی او څه د دین دي شروع کړی دی دا څه د وابیانو خبرې کې ګډې وړې دي شروع کړي دي دا څه دا دین یوازې دوی پېژني موږ هم دین کوو په مخه سړی جوماتونو کې هم نه ناست په مخه سړی درسونو لم نه ځي رورو خطب ورځ به خپل طرف ته روانه الذي يوسوس في صدور الناس اغت وسوسيتي بسينو د انسانانو کې سینه ذکر کړی سینه کیسه ده زړه د وسوسې د غزیتا چی مې د شیطان د وسوسې غره دي سینه دي ته تاسو ما ذکر کړو کې په دې بوزي په درس کې دې دوره کې ما ذکر کړو چې شیطان به ته په یوسو خبرو کې خراب پي اول به دې رټینګ کې د الله مبارک چې الله شتي کې نشتي د الله مبارک یعنی هغه خبرې چې هغه سړی نشي ویلی په دې چې تا خوی او کو خوی دی نو دا په نمونو خوی دی دي خسر الدنیا والآخره ښه چې په دې کې کار ونه شو ویلو چې دا سړی خو مضبوط دی نو اوس به کوشش کوي چې په تا باندې په دین کې نوې مسلې راوباسي بدعت خو جوړ کړه کم سے کم کنه که په دې کې کامیاب نه شو عبادت په دمانی خراب کی هغه عبادت چې ته په طریقه د رسول الله کې په منځ باندې ودرې دي ته ودس کړو کنه وکړې منډې کړې بیا ودس وکړې بیا راغلې عبادت باندې سکو خراب کو او دې شي باندې خراب کو مونږ دې باندې خراب طواف دې باندې خراب هر څه کې ګډوډ لیونه دې نه جوړ کو الله سوي ده صدخور وباركي لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس تي شيطان ليوني كري يدي سي تي شيطان ليوني كي ما سيو كس بخفل ملاو شيو ويدي سي پير بكي راشي تي پا يو منزد پار ما دير شپير و پنزد شپير و دست كري ده نن ما موبايل ننه بن كري وی کله کله داسې وخت راشي چې دیر شپېرې او پنځه دیر شپېرې زه اودس کوم ښه یو منزله لیونۍ نور څه ته وایي ښه په دې کې هم کامیاب نه شو یاره چې دا سړی په دې کې به باندې کوشش ډېر کړي نو بیا به باندې کور ورانوي دا ښځه تا طلاقه کړې وه که نه وه ویلي به دي طلاق او دغه اوس کوشش کی چې تا باندې خځه سکی طلاق دې دا باندې پری کور باندې ورانه ډیر زیات راځي بمب سي دا طلاق دا مسلې چې وسره دي وسوسو کې پرته دي ایو حکومت اوس ذکر کړو اخو دومره وسوسه کیو پته نشي چې ما به ویلي کنه به ویلي چې دا خځه به ما طلاق او چې مې ویلو به دوه پیرې مړو کې درې پیرې مې ویلو بیا د ټلیفون نو درځو وای کو ته مې سنشتي پتا باندې بیا د ټلیفون نو درځو به مو چت کومه جوسی چت وی د سهار اسکار می کول پته نشي چې د اسکارو بده منځ کې ما وای چې خزر باندې طلاق ده او کله ما دا وای چې دغه دیوال ته زنه مر رسیدلې نو خزر طلاق ده او پته نشي ما که دا وای چې دا اسکار ما پوره نکړو نو خزر به ما طلاق دي سل پاز خو چې خزر طلاق ده او کنه ده دا ټول د شیطان کوشش دی چې دا د خزي نه سکی د دې نه جدا کی سلام ته سلام الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس د پیریانو او د انسانانو نه
دا با پیریانو کیمشتی و با انسانانو کیمشتی خواه او دا هر انسان سر گوره یو پیره ده یو شیطان مرگره هر انسان سر رسول سم حدیث که صحیح مسلم که حدیث ده صحابه تو یا رسول تا سلام ده و ما سلام ده خو اسلام قبول کره ناقص اوست نرسیدو پر رسول سلام با او رسول سلام وی کله چې رسول سم په اعتکاف کې ناسو صحیحینو که حدیث صحیح بخاری صحیح مسلم که او صفیه رضی الله عنها در رسول سم زیارت للاړه نو یو دوه ځوانان د انصارو د قبیلې هغه تیریدو په دغه ځای باندې نو چې کله غوري چې رسول سره زنانه ناسته نو هغوی تیز تیز قدمونه شروع کړي چې رسول سم خپلې ښځې سره به څه خبرې څه کار به رسول سم ورته على رسلکم و على رسلكم رورو زي انها صفيه زوجتي لا ما خزن صفيه او يا رسول الله سبحان الله پتا من غلط گمان کو مو خدا تیزم دیده پارو شو چه رسول سمخ پوری بی بی سر سر خبرک رسول سمخ تینا ما دا تدیده پارو چه ان الشیطان یجری من ابن آدم مجر الدم شیطان دا انسان پا دی رگونو کی دیسی گرزی لکه سچ پا گرزی لکه دا وینه چه پا کی گرزی نو چې دیسې ستا په رګونو کې ګرځي دی به تا پرېږدي بغیر د وسوسو نه دی به تا پرېږدي چې تا کې دینداري راشي کوشش کوي چې د شیطان د وسوسو د هغې په مقابله کې ودرېږي دې سره چې دی زمونږ د قرآن دا درس هغه ختم شو او قرآن ختم شو الحمدلله هغه تفسیر هغه ختم شو یو سو اختتامي